بسم الله الرحمن الرحیم. چیر ورځ موږ تاسو په ډرا مینیو کې هیڅ اګریډینټ ولې او چې ډېر د مهمو کمانډونو څخه او ډېر د استعمال ځایونه لري. د هغه څخه وروسته موږ تاسو راځو باونډري ریژن، ویو پورټ، ویپ آوټ، ریویژن کلاود او ټیکس. پر دې موضوعاتو باندې نن د خیره کار کوو. لومړی شی چې دی باونډري ده. باونډري یو له ډېر زیاتو استعمالېدونکو کمانډونو څخه دی چې دا کمانډ موږ تاسو کله په دغه کې په اټوکيډ کې 3D جوړو نو موږ تاسو دغه څخه کار اخلو، باونډري څخه زیات کار اخلو. مثلا زه راځم داسې یو شکل لرمه په دې ډول سره، دا زه خپله په پولي لاین هم جوړوای سم. که چیرې موږ تاسو 2D پلان ولرو، 2D پلان موږ تاسو 3D ته اړوو، نو د هغه بیا موږ تاسو راځو په څه کې په باونډري کې کار کوو. هغه ځینې وخت موږ تاسو لاین کار کوي، ځینې وخت پولي لاین کار کوي، ټوله په یوه ټوټه نه وي. اوس که چیرې دا لاینو ته راځو، دا ټوټه ټوټه لاینونه دي که نه، نو راځي بي او شارټ کټ دی، انټر کوو یې، او یا هم موږ تاسو ډرا مینیو کې دلته باونډري لرو، باونډري صحیح دي. پر دې باندې کلیک کوو. لومړی کمانډ دا هغه موږ څه پیدا کوو چې پیک پوینټ، دا هم په کلوز دغه کې کار کوي، لکه هیچ شو نه په کلوز باونډري کې کار کوي. راځو دلته کلیک وکړو، دا شی موږ ته سلیکټوي، انټر کوو یې. اوس که چیرې موږ دا شی ته راشو، دا بیا څه شي کېږي، یوه ټوټه باندې وګرځېدی. او که چیرې موږ دا اوس اکسټروډ کوو، بیا موږ تاسو کولی شو چې دا شی څپه وکړو په ډېر اسانۍ سره 3D ته واړو، صحیح دي. په دې ډول سره موږ تاسو کولی شو چې جوړ کړو یو جامد جسم جوړ کړو. او که چیرې موږ تاسو لاسو په لاین باندې دلته داسې یو شیپ جوړ کړو، دا اوس نه اکسټروډ کېږي، صحیح دي، دا نه اکسټروډ کېږي. که چیرې پر یوه لاین باندې کلیک وکړو، دا یوازې یو لاین درته پورته کوي، هغه داسې یو صفه راځي. هغه خو موږ تاسو دغه شي سره کار نه دي که نه، داسې ساده یو صفه راځي. موږ تاسو ورته د رقم یو جسم جوړ کړو، د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو بیا رقم جسمونه جوړ کړو. هغه کله چې موږ دا رقم مثلا بازو داسې یو اتاق ولرو په دې ډول سره، که چیرې دا یو اتاق وي، دلته مثلا موږ تاسو کلکین ولرو، په دغه ځای باندې کلکین ولرو، او پر دغه ځای باندې بیا دروازه ولرو، صحیح دي. نو راځو موږ تاسو باونډري وهو، بي او انټر کوو، دا ځای اخلم، دا ځای سلیکټ وم، انټر کوم، صحیح دي. بیا راځم پیک پوینټ اخلم، دا سلیکټ وم، دا سلیکټ وم، انټر کوم. نو زه چې اوس راځم اکسټروډ وهم، دی سلیکټ وم، دی سلیکټ وم، دا په دیوالونه دي، دی زه په یوه اندازه باندې پورته کوم، مثلا د 50 په اندازه سره. او دا کرکینو دروازه چې ده، کرکینو خو نه بیا زه 50 په اندازه نه پورته کوم، دا سلیکټ وم، دې ته مثلا 15 په اندازه کلیک ورته کوم. او دروازه چې ده، دروازه ورته زه 15 جیش کوم، جیش مو ډېر دغه کړی وو، سلیکټ کړی وو، دا به داسې سره کښته کړو په دغه اندازه سره، او دا به ایم کړو، په دې ډول سره دغه کوو. همدا کولی شو چې مثلا دا شی هم موږ تاسو څه پوه کړو، کاپي یې کړو، شکر دا ځای نه نیسو، دا خو نو اوس دغه جوړ نه دی، منظم کار موږ تاسو ونه کړي. هلته بیا موږ تاسو یونیټ سټوو، دغه بیا منظم کار کوو نه. په دې ډول سره موږ تاسو داسې یو اتاق جوړ کړي چې دا دروازه سپره، دا کړکین سو، دا داخل سو. موږ تاسو په دې ځای کې استفاده ورڅخه کوو. نو راځو موږ ویل دی پرې خطونه څه پکوي، په یوه خط باندې اړوي، او هغه هم یوازې هغه پرې خطونه په یوه خط باندې اړوي چې هغه څه شوي. وعلیکم السلام. اوکې، چې لاین وي او کلوز باونډري وي، لاین او کلوز باونډري دې څه پکې په یوه دغه باندې اړوي. زه راځم که چیرې دا شکل وګورو، دا هم نه دي دغه سوی، باونډري کلیک کوو. د هغه څخه وروسته د نورو شیانو راچیریږو. بل دلته موږ تاسو یو شی لرو چې په هغه کې یو پولي لاین دی، یو ریجاین دی، صحیح دي. پولي لاین چې دی دا ټوله خط په دغه سره اړوي، او ریجاین چې دی هغه څه پکې سطح جوړوي پر دغه ځای باندې،
درازم پیک پوینت وهمه دا سلیکټوم انټر کوم دا سماده چشکی سپینه صفه جوړه چې موږ په ډرا مینیو کې خپل ریجن چلرو ریجن کمانډ لرو چې دا به باندې کې خپل امسته فولی لائن چې دی هغه وایز دا لائن نه دی دا لائن دغه تاړي فولی لائن تاړي باونډری چې ده په باونډری کې فولی لائن کمانډ چې هغه دا لائن دی ټوله فولی لائن تاړي او ریجن چې دی دا به سبا کې ریجن چې دی دغه شکل ته سلیکټي ورته دا د سبا کې په ساته باندې اړي په دې ډول سره او یا هم په باونډری کې مرته سوې د خپل شلرو ته ریجن ورو کنه دا کلیک دا کلیک او دا سبکه په جې ډول سره د خاړې او دا د جې د دد و دد وړي ژوند تر موږ په پیر دا و چې په دې تک موږ کړه چې پر دې کمانډ باندې کلیک وکړو یو نه سلیکټ وو ټول دا سلیکټ وو ویني په داخل کې کلیک وکړو کې پیدا نه کی سلیکټ ابجیکټ یې مرته لیکلی دی ابجیکټ سلیکټ دې په جې باندې جوړي او اوس کچېر ایکسټروډ وې ساده تر مخ خو پولی لائن سوې چې موږ به تسلی ته پولی لائن انتخاب کړي دې و ایکسټروډ کړي او ریجن چې دی ورته پر دا ساته باندې کلیک وکړو دې څه پکو ورته کوي صحیح دی په دې ډول سره دا هم په ډرا مینیو کې باونډری او ریجاینو بل دلته موږ تاسو باونډری سیټ لرو یو کرنټ یو پورټ یا بل اگزیسټینګ سیټ دواړه توپیر نه لري ما خپل فرق نه دی محسوس کړی دواړه اې نه کار کوي او نیو چې دی د نیو په واسطه سره ته کولی شئ چې بل ابجیکټ چش کې سلیکټ کې هغه بیا تاسو په وکه باونډری ته واړئ تبیا ساس پر دو واری کار باندې سلام علیکم سلام که ما هم ستړي نس په خیر ست مو شو دي جوړیست سیدی راځي باونډری بي او انټر کو د نیو په واسطه سره موږ ته سلیکټ ابجیکټ نشته دي کنه پر دې باندې کلیک وکړو دا څه پکو اوکی کوو او اوس انټرنل پوینټ چې کو اخلو دا په دې ډول اول سلیکټ شکل ابجیکټ سلیکټ شي او دا غوسه خبرو سره بیا د په داخل کې دغه وای کلیک وای او که چیرې د نیو څخه کار نه کوي واسه پیک ابجیکټ پر دا ځای باندې کلیک وکړو انټر کوی د چکیږي هم راته هغه باونډری تاړي موږ د نن ورځې درس کړم ما ده دغه باونډری او ریجن او باونډری موږ ویل چې دا موږ د 3D جسمونو د جوړولو لپاره چې موږ په لاین باندې یو شیپ جوړ کړی یو ابجیکټ موږ جوړ کړی مثلا دا سم یو ابجیکټ جوړ کړی دی دا زه غواړم چې 3D ته واړوم او اوس کله زه پر جې باندې ایکسټروډ یم موږ په 3D کې وایو چې داغه پیسې موږ سره یو جسم څه پکو یو 3D شکل ورکو نو زه اوس دا شکل 3D ته نه سم راوړم داغه لپاره بی او باونډری یا هم په ډرا مینیو کې موږ سره شلرو باونډری لرو په باونډری کې یو داغه شی چې پیک پوینټ دی پر دې پیک پوینټ کې کوم پر هغه ځای کلیک کولای د دې انټیریر ساته کې کلیک وکړو دا باید کلوز باندری وي دا ستړل سوی باندری وي نو هغه بیا څه پکو انټر کوي دا موږ ریجن ته واړو دا یو ساته موږ ته راکړه او که چیرې بیا باندری ته راسو دلته موږ پولی لائن ورته انتخاب کو دا و کیپو دا بیا موږ ته څه تاړي پولی لائن تاړي دا لائن اوس پرېښو وی لائن دې چې تا واوښتي پولی لائن ته واوښتي او ډیټیل کې راځي ته موږ کلیک وکړو خپل چې نشته کیږي پولی لائن نشته کیږي صحیح شو او بل دلته موږ بل شی چې په ډرا مینیو کې ولې ریژن هلته هم هلته هم دی په دې کې داسې فرق کېدای چې دلته ما شکل سلیکټ په دې ډول سره دی تا د چش کې یو ساته درته جوړي که چیرې دا اوس موږ تاسو ایکسپورټ کوو ساده مایز د جې په داخل کې کلیک کوو دا څه پکو په دې ډول سره پورته کوو داسې موږ تاسو یو 3D شکل ورسره جوړوای شو صحیح دی پښتنه پر وخت نه وي پښتنه بیا به پای کې دسته اسانه کړم رازو دا خو باونډری او ریجن پسې وی پاوټ دی وی پاوټ هم داس خاص د استعمال ځای ما خپل نه دی استعمال کړی او نه راته معلومی چې استعمال ځای څنګه دی کار په دې ډول سره دی کله چې موږ کلیک ور باندې وو لکه داس موږ ته داس یو شکل راکړي نه دا په اساس سره ته کولای شي چې هر ډول یو شکل جوړ کړي دې نو بلاد هغه سره روان دی نه مازی دبل انټر وو دې چې کې شکل اوري کله چې کلیک ور باندې وو و درو د ته چې دې وی پاوټ دی دا خپل داخلي کمانډونه لري د جیس خارا چې ریژن یې وي یا لاین نه غواړي ساده ما از راس پر دې باندې کلیک وو دا غا څه خبرو سم نوښت چې کی لاین نه دی دا دغه رقم شکل دی نه اوس دا چې دغه کې دا رقم شکل چې تاسو جوړه هغه شکل به سړي وي سیر په دې ډول دا وی پاوټ د جې څخه ورسته د غړي
ریویژن کلاود. ریویژن کلاود په دې معنا سره دی لکه موږ تاسو چې مثلا په یو شي کې فکر ونه په ذهن کې یو خبره کوو، هغه موږ تاسو په موبایل کې داسې یو عکس وینو د هغه دپاره سړی دا رقم لاس نیولی، هلته بیا داسې د ورځې په رقم یو شی راغلی، بیا په هغه کې یو شی نیول شوی، یعنې دی مثلا د داسې په فکر کې دا خبره کوي. نو ریویژن کلاود هم دا رقم شی دی. دلته خو نو هغه رقم شی نشته، هغه دا په دې ځای کې استعمالیږي کله چې موږ دلته مثلا تاسو داسې فرض کړئ چې دا زموږ سیکشن دی، په سیکشن کې په دا ځای کې مثلا دغه راغلی دی، فاونډیشن راغلی دی، په دا ځای کې مثلا داسې به فرض کړو چې دا یو کالم راغلی دی، په دې کالم کې دا رقم سیخان شو شوی دی. فرض به کړو نه داسې دغه راغلی، نو برای داسې د دې څخه داسې یو لاین راخستی، داسې دغه کړي، په دا ځای کې بیا دلته ډیټیل ورکړي نه د کلاود په واسطه سره. دا نو اوس مارکیټنګل ولیکي، دلته یې کلاود دغه کړي، دلته یې ډیټیل ورکړي چې دا مثلا په دا کالم کې څلور دانې سیخان دي، پنځلس میلي سیخان دي، دونه سپیسینګ دي، دا رقم یو شی پکې کې راغلی. نو ریویژن کلاود چې دی په دا ځای کې استعمالېږي، راځو ریویژن کلاود ته پر دې باندې کلیک وهو. راځو ساده سپیسیفای فرست پاینټ دی، لومړی نقطه انتخاب یې، دا ته څه شي په دې ډول سره یو شکل جوړوي. صحیح دی، دا شی شو. راځو د داخلي کمانډو د انورس کولای هم شو، کله چې کلیک ووهې دا رقم شته یو شیف جوړ کړي، دا ګرده کربونه بیا موږ تاسو باید درسنګ اخیستو. راځم زه پر دا باندې څه شوم سپیس وم، اوس دی وایي ریورس ډایرکشن، دا ډایرکشن یې ورته واړو، که یس ورته واوړي که نه ورته وویل ډایرکشن یې نه اوړي، موږ یس ورته ویل دا ډایرکشن یې په دې ډول سره واوښتي. د دې څخه وروسته په ریویژن کلاود کې را مینیو ریویژن کلاود دی، دغه څخه وروسته آر کلیند، دغه آرکونه نه دي چې جوړ شوي دي، دا درې دانې آرکونه دي، یو مینیمم دی، یو میډیم دی، او بل مکزیمم دی، درې دانې آرکونه په دې ځای کې جوړیږي. ښه، د دې په واسطه موږ کولی شو چې دغه آر کلیندونه چې دا خپل ورته اجسټ کړو. راځو کلیک وایي دلته موږ ته وایي سپیسیفای مینیمم لینت آف آرک، اوس صفر اشاریه پنځه دی، ته کوایي چې دا دوه ورته انتخاب کړي، پس یې وایي سپیسیفای مکزیمم لینت آف آرک، هغه زمینه راته دغه کوم مشخص کړه، تا هغه لاس ورته انتخابه یې، هلته وایي سپیسیفای مکزیمم لینت آف آرک، دا بیا درېیم آرک دی نه، دا زه راځمه څه ورته انتخابومه، یو ورته انتخابوم. اوس دا ټول انتخاب شوله، انټر کوو یې، څو آرکونه یې خسي دي. اوس د دا یوه دغه په دغه رینج کې باید نه، که موږ ورته ګورم په دغه کلوز دغه کې راغلی دی. راځو یو ورته انتخابوم، دا بل ته یو اشاریه پنځه انتخابوم، او دا بل ته صفر اشاریه پنځه انتخابوم، بیا هم کار نه کوي. راوسو نوې صفې ته، نو موږ یې نیټ نه دي سیټ کړي که نه. راځو دا به داسې یو دغه جوړ کړو. راځو اوس ریویژن کلاود ته ځینې شیان موږ تاسو جوړو، ډېر زوم ینس یا ډېر زوم اوټس برالته یونټس کار نه پکې کوي. نو راځو آرکلین ته، راځو صفر اشاریه پنځه دي مثلا، دا د صفر اشاریه دوه ورته انتخابومه، دا بل صفر، دا بل زه پنځه دوه ورته انتخابومه، او دا بل ورته یو انتخابومه. څنګه دی تا؟ څنګه دی ګوره، د صفر اشاریه دوه باید د صفر اشاریه دوه باید د رقم صفر اشاریه دوه باید کوچنی نه یا د صفر اشاریه دوه باید غټ نه؟ د صفر اشاریه دوه باید کوچنی نه، دا کلوز دغه نه دی انټروال، دا کمانډ ما کار کړی کوډ چې ولې اوس کار نه کوي. ښه، راوسو ریکټینګل ته به راسو، دا بیا وروسته کار وکړو. د هغه څخه وروسته ابجکټ دی، که چیرې موږ داسې یو ابجکټ ولرو، داسې ابجکټونه موږ تاسو کولی شو په ریویژن کلاود باندې واړو که نه. راځو پر ابجکټ باندې کلیک کوو، داسې شی ورته انتخاب وو، اوس دی داسې څه شي واړو، دی اوس بیا د ریورس مسله ده، ته غواړې چې دا ریورس یې که نه سي زور ته هم نو، او دی داسې څه به کوي په داسې ریویژن کلاود باندې اړي. د دې څخه وروسته ریکټینګل دی، ریکټینګل معنا دا دی چې ته خپله یو څلور ځلي څه جوړې، یو ورځ دغه جوړې ریویژن کلاود جوړې په ډیټا سره نه، څلور ځلي. د دې څخه وروسته پولیګان څو ځلي موږ تاسو جوړولی شو نه، ته کولی شې چې څو ځلي لرونکی یو دغه جوړ کړي، ریویژن کلاود جوړ کړي. صحیح دی،
راځو د دې څخه فری هینډ دي. د فری هینډ په واسطه سره موږ څه کولی شو چې په خپله خوښه باندې یاره کم یو شکل جوړ کړو. صحیح دي؟ د دې څخه وروسته موږ ته سټایل لرو. کله چې په سټایل باندې کلیک وکړو دوه ډوله سټایل دي، یو نورمال دی او بل کالیګرافي ده. نورمال په واسطه سره دغسې یو نورمال شی جوړوي او کالیګرافي چې ده داسې څه پکې یو څه داسې یو ډبل شی جوړوي. صحیح دي؟ د دې څخه وروسته موږ ته موډیفای لرو. شوای سلیکټ پولی لاین ټو موډیفای، مثلا موږ راځو پولی لاین داسې یو شکل جوړوو د پولی لاین په واسطه سره. داسې یو پولی لاین مو جوړ کړي او اوس راځو ډرا ته، دلته ریویژن کلاود باندې کلیک وکړو، موډیفای ته راځو، دا شکل ورته سویچ کړو، سلیکټوو. اوس دی وای وای ته پر دغه باندې څه شو که ریویژن کلاود جوړ. اوس هر سایډ باندې ته کلیک وکړو که هغه سایډ څه کوي ایسته کوي یا نور، بیا تا د څه کوي دا رقم یو شکل ورته جوړوي. دا وای وای راشو دغه به وکړو. دا خو موږ اوس کالیګرافي ورته انتخاب کړې ده که نه؟ زه به داسې یو شیپ جوړ کړم. راځو ډرا ته ریویژن کلاود، سټایل به نورمال انتخاب کړو، موډیفای به وکړو. اوس سپای نیکس پوینټ دا مثلا سټابل پوینټ دی. اوس دی وای وای ته کوم سایډ غواړې چې ورڅخه ایسته شي نه؟ دا سایډ ورڅخه ایسته کوي نو دا شکل څه به کوي؟ په دا ډول سره یو شی جوړوي. داسې خاص د استعمال ځای نه لري. د دې څخه وروسته راسو یو وایل به بیا پر دغه باندې کوشش وکړو که نه اوسو به بیا پرېښو. ریویژن کلاود دلته آرک لینتو 0.15 دا وایره به بیا راسو آرک لینت ورته انتخاب کړو 0.15 دي 0.4 به ورته انتخاب کړو، دا به څوک انتخاب کړو؟ دا مکزیمم دی که نه؟ 0.8 به ورته انتخاب کړو. اوس وینې داسې جوړ شو. جو آر پلین ته به ولاړ شو 0.8 دی، دا به مینیمم به یو کړو او مکزیمم به ورته 5 کړو. اوس یې اخلي هغه کېدای شي اوس هم کار نه کوي. دا په هغه کلوز رینج کې دی نه؟ هغه رینج موږ تاسو ته دغه کړی دی چې خپله راته شو کوي په هغه رینج کې دی دغه کې کار کوي. ته وینې یو 0.4 دی مینیمم د جسه کوچنی ورکولی شي او که مکزیمم یې هغه بیا د جسه غټ ورکولی شي. 0.1 ورته انتخابو، دا بل 0.1 دی، 0.15 هم کار نه کوي. دا به بیا بله ورځ ښه. دا وو ریویژن کلاود. د دې څخه وروسته موږ تاسو ټیکس لرو. په ډرا مینیو کې آخري شی چې دی هغه ټیکس دی، یو ملټیپل ټیکس دی بل سنگل ټیکس دی. سنگل ټیکس په دې ډول سره دی، راځو کلیک وهو. موږ تاسو د دې اول چې شرط انتخابو هایډ شرط انتخابوي چې ګوالی یا په خط ورته انتخابه یا ته خپله ته پر ډسکټاپ باندې ورته دغه کې سلیکټ یې پر ویو پورټ باندې بعضن زور ته وایم چې مثلا په دغه اندازه سره خط راته جوړ کړه. روټیشن انګل ټیکس راته غواړي، د زاویې روټیشن هغه په څونه زاویه سره مثلا ته غواړي دا خط تاته جوړ شي. زور ته هم په 0 درجه سره څو یو سټرایټ لاین راځي که نه؟ 0 درجه ورته انتخابوم او نو اوس زه څه کوی سم خط لیکای سم. صحیح دي؟ دا او دا شی موږ کولی شو چار ځای اوس څه شو وکړو خط وکړو. دا سنگل ټیکس دی. راځو ډرا مینیو ته ټیکس، سنگل ټیکس، جسټیفای. په جسټیفای کې موږ څه کولی شو؟ دا خط د لفټ لخوا څخه راشروع. دا زیاتره د ورډ کمانډونه دي، دا باید ولا نه وایسي خو بیا به هم یو مرور باندې وکړو. د لفټ لخوا سره راشروع شي، دا خط د سنټر لخوا راشروع شي، د رایټ لخوا راشروع شي. الان بیا دا یزدي چې مثلا ته څه شکې یو ساحه ورته انتخابوي، په هغه ساحه کې تاته هغه خط رسمیږي. دا مثلا دوې نقطې سولې. اوس زه راځمه خط ته وکړم نه؟ که زه چیرې یو توری وم دی څه شکېږي، په یو توري هغه ټوله ساحه ډکوي. او که زه چیرې راځم ټیکس نور دغه کوم دی څه شکې هغه دا هایټ هغه رینج ته اډجسټ کوي. راځو په جسټیفای کې پسې دغه الاین و میډل دی، فټ دی. فټ هم په همدې ډول سره دی لکه اوس چې ملته کار وکړي. د په دې کې هم ته دغه کوي. ها
الاین خو داسې په انګلیسي کې څه ویل کېږي، الاین په دغه کې هم په ورډ په دا ځایو کې هم ډېر کار شوی دی. الاین معنی اجستول، ورته دغه کول، برابرول، نه په داسې یو معنا سره دی. پیټ هم په همدې ډول سره دی، ته راځي داسې او د غورت انتخاب یې د جس خورو سره راځي. هایټ ورته انتخاب یې مثلا دونه هایټ ما ورته ورکړي، نه د یوې چشکې خط بیا سره کشي. هغه دلته هلته خو هایټ نه ومهم، هایټ د خپله اجستوي په دې ځای کې زموږ څخه چش دی، هایټ ستاسو خپله دغه کوي، نور دی خپله څه پکې اجستې یې دلته تجهیز خبروس ته ترازو دبل بیا ټاپ لیفټ دی، ټاپ سنټر دی، ټاپ رائټ دی، میډل لیفټ دی، میډم مما بینس کی دا خمر څه ورټ کی لرونه ال ترازو په ملټی ټیکس کی وس رازو بیا شم ان می جوړه دا بټم رائټ دی، بټم سنټر دی او بټم لیفټ دی. کچیر مرتس ټیکس را شروع کړی چې شکیر د لاین د پاس خدغه کیږي اورینټیشن د سپورټ انتخاب کو دا خط شش دی دا چې د لاین د پاس خره شروع کیږي. نو رازو د جس خبرسته جستیفای کی خوم دا شان و پیژندل چې د کار په ډیر ډول سره دی کنه. د جس خبرسته سټایل دی، د سټایل په اساس سره موږ کولای شو په فارمټ مینیو کې تل وایره ټیکست سټایل جوړ کو، بیا هغه څه په کال تنو موږ کو هغه ټیکست دغه کو. زه راځم یو بل نوې سټایل اخلم، مثلا د جان په نامه سره دا وکی کوم. ته کولای شې چې بولډ یا بولډ ایتالیک دغه نزنی د خطو دغه دی، هایټ ورته سټایل ته سایز ورته دغه کې نه انوټیټیو سایز دی، پیپر ټیکست هایپ دی، ته وسته هایټ څه شکې ورته اجستې. د جې څخه وروسته دا خط چې دی اپ سایډ ډاون شروع سي په دې ډول سره او که چی شي دایس شروع سي. ته بیکورډ یوز داسې حساب دی، ته کولای شې چې داسې وکړې انتخاب کنه دا ورته دغه کولای شې. ابلیک دی لکه مور چې مخکې وایره چا زاویه مورته انتخاب ولا، ته کولای شې ته زاویه مورته چی شکې ورته اجست کې. ته کولای شې چې مثلا یو بل ډول د فونټ سټایل ورته چی شکو سلیکټ کو، ار ډول فونټس دا کو دا موږ تاسو وس جوړ کی دا وس رازو کلوزو دا شی موږ سره ستا ش سیټ کرن پر دا بنچ ولاړ سی. نو وس رازو موږ تاسو دا غاخلو شاندې پر دا ولاړ سنگل ټیکس اخلو، ډرا مینیو ټیکس سنگل ټیکس لاندې رازو سټایل پستر کې زوس نو مرتور کوم هغه ما د جان په نامه ست کړیو نه اواز دی د جان په نامه سره هغه شی د غوس په جستیفای کې راځو چې چش باندې درېږي پر لیپټاپ باندې درېږي دا په انګلیسي خط دی د لیپټاپ سره شروع کیږي. راځو سپیسیفای سټار پوینټ مرته انتخاب کی، هایټ مثلا مرته انتخاب وو، په دې اندازه سره د ټیکست هایټ ته انتخاب وو، راځو اورینټیشن هم صفر کو او اوس راځو خط شش کو لیکو. دا خط به اوس د کم خط یا خط چې مرتز د جان فونټ سره کړو ست کړو سیدی په دې ډول سره دا کول چې څه خبرسته په دغه ډرا مینیو کې موږ تاسو بل شی لرو ملټ ټیکس لرو. سنگل ټیکس شو داسې یو عادي شی او دغه بیسیک وو کنه، ملټ ټیکس به داسې یو څه اډوانس دی. پر ملټ ټیکس باندې کلیک وو یا ام ټی شارټ کټ دی، اول راځو مثلا د تاغه خپل د خط ساحه ورته انتخاب یې زور پنځ په داسې ساحه کې خزه خط کارو. کله چې پر دې باندې کلیک وکړو دا مینیو مشترک کلاسي ټول هغه چې کاري شانه داسې خاص شي نه سپک شي کې ترازی مثلا داسې یو خط دی کې داسې مثلا یو ټیکست مو ولې پکنه ته کولای شې هلته خو موږ تاسو هایټ اول غوډ کوی، ته کولای شې چې هایټ دلته چش کې ټیکست هایټ دلته ته اجست کې. دا به د وساو دی، دا به زور ته شل کوم دا به سلیکټ کړم. اوس انټر کو سیسو از موږ ټیک سایز دلته چې شکیږي په دې باندې از جستیږي. دلته راځو ټیک سټایل، دلته موږ تاسو دغه سټایلونه لرو، نه د جان په نامه یو سټایل موږ تاسو سیف کړی او یو انوټیټیو دی او بل چې ستی سټانډرډ دی. موږ اوس تاسو پر جان باندې ولاړ دا و دا سټایلونه و د جس فورست انوټیټیو دا به سلیکټ کو انوټیټیو کو نو دا سټایل ته ویل کېږي کنه دا مغه سټایل دغه دی. د جس فورست بیکګراوند دی دغه دا خط دا شیر بیکګراوند نه دی دا دغه کی ته غواړی چې مثلا بیک گراوند ورته ورکې کنه کې ورکې بیک گراوند ورکې څه دا ودی رنگ ورکې څه شارټ رنگ انتخاب یوز ډرایوینګ بیک گراوند کلر دی دا د بیک گراوند کلر انتخاب استعمال هغه رنگ ډیر خام دی نه څه نه مال میږه مې په اصل کې رنگ ورکړی دی. کنټرول ریډ مور انتخاب یوز بیک گراوند کلر مور څه دا کلر انتخاب دا ټیک مارک کړیو کنه که چې دا ټیک مارک سیسه کو بیا چې کیږي
هغه بیکګراوند چې موږ سور کړی دی هغه ورته دغه کیږي خو دا شی ټیک مارچ بیکګراوند دا تور کلر نه دی دا کلر انتخابوي وکړه تور کلر راغلی و کنه چې نه معلومې دی درمخه و دا شی موږ تاسو نور ته انتخابو وکړه کوی د دې څخه وروسته میچ دی میچ په دې ډول سره کار کوي مثلا دا یو ختمه په یوه دغه سره ولیکي دغه څخه وروسته بیا زه راغلم یو بل پوینټ مې کار کوي په دې ډول سره نه اوس که زه غواړم دا خط دې پوینټ ته راواړم نو دا شی زه سلیکټ کوم پر میچ باندې کلیک وهم بیا دا سلیکټ کوم دا شکل دې ته راوړي میچ لکه میچ پراپرټیز داسې یو کار کوي کنټرول زی د دې څخه وروسته موږ تاسو بولډ دی بولډ انډرلاین دی دا خونو سکوئر روټ دی مربع کول دی یو وایر کښته کول دی نه لکه اچ ټو او اوبه چې کاږي هغه دوه کښته به لیکل کیږي نه په دې ډول سره پر سر باندې یو لیک ورتور کوي ایټالیک دی دا هم په مابینځ کې لیک ورکول دي له دې څخه وروسته اپر کیس او لور کیس دی نه په غټو اروپا یې کاږي په کوچنیو اروپا یې کاږي له دې څخه وروسته موږ تاسو کولی شو چې دلته څه شو وکړو هر ډول فونټ چې ته وغواړې ستاسو په انسټال یې هغه پر دې باندې اپلای کړي د دې څخه وروسته ته کولی شې چې مثلا دغه د ټیکسټ رنګ ورته غواړې په څه ډول یو رنګ ورته غواړې او دا هم ریموو کاراکټرسټیک فارمټینګ دی دغه فارمټ نو چې موږ دلته پنځه اپلای کړی وو هغه ته ریموو کاراکټر فارمټینګ دی هغه دغه فارمټ چې تا کار کړی وو هغه څه کیږي ریموو کیږي دلته خو موږ څه میچ کړی وو هغه یو شی هغه اوسه په ایسته کې یو په غټ پاراګراف چې جوړ کړی د پاراګراف څخه هغه فارمټ چې ایسته کې او یا هم چې شتي ریموو آل فارمټینګ دی نه نور فارمټونه جام پر کار کړی ټول چش کی ریموو کی دی برته چش کی ساده ایریل ته اړي ساده شکل ته اړي جسټیفیکیشن دی په جسټیفیکیشن کې لکه موږ تاسو چې په دغه کې وویل په سنگل ټیکسټ کې وویل چې حالت حالت په چش موډیفای او په چش په هغه کې دا شان راتله ټی ال ونه ټی ال او ټی سی او ټی ار نو که تاسو ور باندې پامو ټی ار معنا ټاپ رایټ دی ټاپ سنټر دی ټاپ لیفټ دی دا به چش دی میډل دی کنه میډل لیفټ میډل سنټر دی په دې ډول سره دا به بټن دی نه په دې ډول سره د کیج یوازې دا د دې حساب دی چې مثلا دا ټیکست کم ځای سره شروع وس دا به دا دا د رائټ څخه سره شروع دا د لیفټ څخه سره شروع ا دې شی دا شی نه سره شي کی د دې څخه ورسته ته کولای شې لکه بولټ فاینډ چې شو تور کینه په ورډ کې موږ سره بولټونه لرو نمبر بولټ تور کې او یا هم ته کولای شې چې مثلا دا چتی لور کیس اپر کیس دا خو ما د خطونو غټوالی او کشنیوالی ته ولیکل کنه د ای بی سی هغه بولټ تور کې هغه په غټ تور درته ولیکل سی او په کشنی تور درته ولیکل سی دا بولټ دی نه دا هم ساده بولټ دی سٹارټ په چې شروع اس کنټینیو دی دا اس شین دا اس خاص شین څه په شي کې جې سب وروسته کچیر مرتزل تنور ټیکس ولرو دا اس ټیکسونه مرتزل لرو تکواله سره دی دا خطو ترمنز لا فاصله چې شکی ورته څو دا فاصله ورته کې سپیسینګ نه دا ټول اینو ترمنز فاصله چې ورته دا کې هغه ورته دا کواله سره تواله سو او دا هم داغه د خط د شروع د مثلا خط ته کومه پاره شروع سي د چپې پاره شروع سي سنټر سره شروع سي کله رائټ ته پاره سره شروع سي په دې کې دا شی نهسته جسټیفای دی او دا هم ډیستریبیوټ ټول په چشکی دا خط لا ټول شي ورته سنگل سي خط دې د فاصله شروع کو د دې څخه وروسته موږ تاسو انسرټ لرو چې په انسرټ کې موږ څه کولای شو چې لکه په ورډ کې چې موږ تاسو پاراګرافونه جوړو کلم کلمونه جوړو او موږ څه کولای شو چې په دې کې چې جوړ کو کلمان جوړ کو راځه نو کلم دی کلم اوس نشته او دا کلم ته اټو هایټ ورکې مینول هایټ په خپل خوښه هایټ ورکې او سټاتیک کلم اوس څو کلمان غواړي دا ګره د ورډ خبرې چې موږ تاسو په شي ګرځا ټیکټ مربوط خبرې دی لنه دا د کلمانو باندې حسابي وست موږ د څو کلمو جوړ کړل یو دوا درې څلور کلمه کنه چیرې د جې څخه وو په دې باندې کلیک وکړو یو دوا درې څلور پنځه شپږ کلمه موږ جوړ کړل نه هغه کلمه موږ تاسو ته په سټا ولې شو کلم سټاتیک کلم دوا کلم غواړي ته کوي چې شش وکړي نو کلم کلم نه غواړم یوازې یو نه دا شاو موږ تاسو نه استعمالو په دغه کې دا ورک شایم سمبول دې ځینې موږ سمبولونه موږ تاسو لرو چې هغه سمبولونه موږ کولای شو چې شو کو نو تاسو استفاده کړئ کدا چې اوس د ډایمیټر سمبول نه د سیخ د کوتر سمبول دی همدارنګ ځینې نور سمبولونه موږ تاسو لرو مختلف سمبولونه دي ایډنټیټی او دا سمبولونه دي
فیل دی په فیل کې به موږ تاسو کولای شو چې نور داسې یو اضافي سمبولونه په کښې کې کار کړو. مثلا دا پرکیز لپاره زه دا وکړې کوم ته ما د څه شي داسې یو سمبول راته ښکاره کوي، دا هم داسې د سمبولو حساب دی. صحیح شو. د دې څخه وروسته موږ تاسو دلته سپیل لرو، چیک سپیل. په خط کې چې غلطي کړې هغه دې ته د څه شي ایرر درته شو کوي. چیک سپیل اوس آن دی، که چیرې دا آف کړې، که چیرې بیا ته اوس دلته خط تر څونه وکاږې دې ته د غلطي نه شو کوي. او ایډیټ ډکشنری ده، ډکشنری کومه ډکشنری ته کاره یا د سه لغاتونو د کومې ډکشنری مطابق سیټ سي هغه شیان دي په کښې کې. د دې څخه وروسته پاینډ اینډ ریپلیس دی. موږ تاسو خو مدلته دومره پړپړې نه لوده کو په اټوکيډ کې چې مثلا درې څلور ورکې خط یو ته په هغه کې بیا یو شی پاینډې بیا هغه ریپلیس دا کار خو موږ نه کوو که نه. که ته چیرې داسې یو ډېر ټیکسټ ولرې هغه بیا ته کولی شې چې په پاینډ کې مثلا ټیکسټ ورکوې او په ریپلیس کې هغه څه شکوې په یو بل خط باندې اړې. هو د دې څخه وروسته دا چې دي ښه کرکټر سیټس دی چې مثلا دغه انګلیسي چې د مختلفو هیوادو انګلیسي ده، ته کوم انګلیسي غواړې چې کار کوي. دا اوس ویسټرن انګلیسي ده که نه، د ویسټرن لویدیز ته به ویل کېږي که نه، د لویدیز هیوادو انګلیسي ده، ترکیش غواړې، ګریک غواړې، بالټیک غواړې، عربیک غواړې، دا په دې ډول سره دا څه شي د ژبو سټور دي. ایډیټر سیټنګ دی، اویس ډسپلی، دا نور داسې شیانې زموږ سره کار نه دي. د دې څخه وروسته موږ تاسو دغه رولر نه و چې دلته درلودې، ته غواړې رولر شو کې کینه کې شو هغه ته کولی شې چې دلته ورته دغه ټک مارک کړې. او دا څه شی دی؟ دا انډو بټن دی، دا ریډو بټن دی، او بالاخره دا ده کلوز بټن دی. صحیح شو. دا اوس موږ تاسو د ټیکس درس ټیکس ویو پورټ ریویژن کلاود او دا شان موږ تاسو منوی ده چې په هغه کې مهم شی چې ټیکس موږ کولی شو چې مختلف خطونه څه شو جوړ کړو. پښتو لرې؟ راځو ټیکس ته، راځه ورته ملټي ټیکس کار کوو. د ملټي ټیکس او ټیکس چې دی د سنګل ټیکس ګټه بیا دا ده، کله چې موږ پښتو خط په دغه کې کاږو باید موږ په سنګل ټیکس کار کړو، ځکه چې هغه پر لیکه سیده راځي. دا شی دی ډېر وخت سړی د سړی دا مشکل سره مخامخ سي نه، او پښتو دا رقم یې مثلا زور ته وایمه د افغانستان خلک که نه، دا رقم سو نه، دغه شی چش سو د دلته رالی افغانستان ته رالی. په ملټي ټیکس کې دا مشکل شته، دا مشکل بیا موږ که چیرې سنګل ټیکس ووهو بیا څه دی هایټرته انتخاب کړه، دا ورته صفر کړه، دا بیا په دې کې دا مشکل نشته. صحیح دی. پښتو دپاره بیا موږ تاسو سنګل ټیکس کارو. دا اوس موږ تاسو دننه ولځي داس او خیر محمد ته به راځې.